بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو ښه راغلاست د پایتان ویډیوز ته او په دې ویډیو کې به موږ تاسو په لامدا فنکشن باندې کار کوو ملګرو لامدا فنکشن څه شی دی او د دې کار څنګه ده او دا څنګه کار کوي په پایتان کې دې باره کې مکمله په همدې ویډیو کې موږ تاسو خبره کوو ملګرو زموږ د پایتان ویډیوز لږ غونډه کې وځنډې دي او هغه ځکه چې موږ په یو پروژه باندې یعنی په یو اپلیکیشن باندې کار کوو او هغې کې زه مصروف وم او هغه د افغان ډکشنري ملګرو دا یو داسې ډکشنري ده چې په دې کې تاسو کولی شئ د انګلیسي لغاتو معناګانې په پښتو او همداسې په دري کې لاسته راوړئ ملګرو دلته به صرف یو مثال مثلا زه غواړم د انګلیسي نه ترانسلیټ کړم څه شته فار ایگزامپل پښتو ته اوشن څه معنا ورکوي نو دا به تاسو ته دلته به ګو باندې کلیک کړئ دا به تاسو ته مکمل درکړي چې بحر په پښتو کې هم تاسو ته په جمله کې استعمال کړی ده که تاسو غواړئ په دري کې نو دغه مینینګز بیا تاسو ته په دري کې هم درکولی شي دا تاسو وګورئ ملګرو نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ هم د دري نه زه یو لغت چینج کړم انګلیسي ته او یا هم دري ته چینج کړم تاسو دا کار هم کولی شئ دلته سمپل تاسو ته وایي چې زه غواړم بحر تاسو وګورئ from pashto to english نو دا ګورئ ocean this ocean is really calm دا ګورئ معنا یې هم درکوي همداسې تاسو کولی شئ ملګرو د دري نه هم واخلئ ترانسلیټ کړئ دا به تاسو ته وایي چې word doesn't found یا doesn't exist ځکه دا بحر په پښتو کې دی معنا او که زه اقیانوس ورته ولیکم بیا به دا تاسو ته دا تاسو وګورئ ملګرو که زه ګو باندې کلیک کوم نو دا اوشن یعنې تاسو ته هماغه معنا هم درکوي تاسو دا هم کولی شئ چې پښتو ته لاړ شئ نو دا تاسو وګورئ د اقیانوس مطلب په پښتو کې بحر او دغه مکمل معناګان درکوي ملګرو دا ډکشنري به تاسو ډاونلوډ کوئ څنګه دا تاسو سمپلی کولی شئ لاړ شئ ګوګل پلی سټور ته فار ایگزامپل زه به ورته واخلم چې افغان ډکشنري انټر کړه ملګرو که په دې نوم رانشي ځکه دا موږ سره یو نوې ډکشنري ده نو کیدای شي په دې نوم باندې اکثره ځایونو کې دا تاسو ته شو نشي دغه ډکشنري رانشي نو تاسو بیا کولی شئ چې دلته هغه د ډیولپر نوم ورسره ورکړئ نو ډیولپر نوم چې دی ما خپله ډیولپ کړې ده دا ډکشنري نو زه به سمپل ورته وایم چې ظریف صحیح ده که نه او بهادري ورسره ولیکئ خلاص انټر کړئ نو دا به تاسو ته بیا په سکرین باندې راشي دا تاسو وګورئ افغان ډکشنري ظریف بهادري په دې به کلیک کړئ او دا به ځان ته ډاونلوډ کړئ انسټال یې کړئ د دې د یو بل مهمه فیچر دا دی ملګرو چې دې کې تاسو خپل لغات هم ور اډ کولی شئ مثلا زه غواړم چې په دغه ډکشنري ته یو لغات ور اډ کړم سپوز دلته زه راځم څه ورته وایم همدغه ډکشنري زه دوباره بېرته خلاصوم دا تاسو وګورئ دا مې اوپن کړله او دلته به زه راشم ورته به ووایم چې ما ته یو لغت سرچ کړه سپوز اپلیکیشن که زه دا ورته وایم چې ته ما ته دا سرچ کړه د انګلیسي نه واخله چې شته پښتو ته نو دا تاسو وګورئ نو که زه دا رن کوم دا word doesn't exist نو دغه چون دغه ډکشنري نوې ده نو دغه لغت په دغه ډکشنري کې تر اوسه پورې نشته دی موږ سره نو تاسو کولی شئ راشئ دلته ورته چې add word نو تاسو دلته لغت هم ور اډ کولی شئ دلته تاسو ته وارنینګ درکوي دا په انګلیسي کې وارنینګ دی که تاسو پښتو کې غواړئ د پښتو ژبې ته اول چینج کړئ دا د ایزي نه نو لینګویج هلته ورته وایي چې ما ته پښتو لینګویج نو دا ټول میسیجز چې دي هغه په پښتو ته چینج شي نوی لغت زیاتول دی همداسې ژبه ده موږ سره دري هم شته ده خو ما پښتو انتخاب کړې ده نو زه به راشم ورته وایم چې نوی لغت زیاتول په دې به کلیک کوئ او هغې نه پس تاسو ته به خبرداری درکوي چې تاسو باید یو انګلیسي لغت د یوې سم معنا سره تاسو ور اډ کړئ صحیح ده نو زه ورته وایم چې ایجوکیشن په ډکشنري کې نشته نو دا ما ته اډ کړه ایجوکیشن دا مې واخیسته دلته به تاسو نه پوښتنه هم کوي چې تاسو د ایجوکیشن کومه معنا اضافه کوئ صحیح ده نو پښتو دري او که دواړه تاسو اضافه کړئ زه به ورته وایم چې دري او پښتو ما ته ور اضافه کړه نو زه به دا نیکسټ واخلم او دلته به ورته وایم چې ایجوکیشن که تاسو ملګرو دلته راشئ ورته ووایئ چې نه زه غواړم یوازې چې پښتو بیا به تاسو یوازې پښتو ګورئ د ایجوکیشن معنا یو جمله درنه غواړي او هغې نه پس پښتو معنا او د هغې جمله ده نو زه به راشم دواړه به اضافه کړم ملګرو که چېرې تاسو دواړه اضافه کوئ په دې کې بیا په ډکشنري کې به دغه ایجوکیشن دواړه معناګانې تاسو لاسته راوړئ که یوازې پښتو اضافه کوئ بیا په دغه ډکشنري کې به یوازې موږ سره ایجوکیشن یوه معنا یعنې پښتو پرته وي خو بیا وروسته تاسو کولی شئ چې راشئ د دغه ایجوکیشن دویمه او دریمه معنا هم ور واچوئ نو دغه وجه ده چې موږ وایو د افغان ډکشنري چې کوم ریزلټ ده هغه د ګوګل ترانسلیټر نه البته په پښتو کې د هغې نه د دې ریزلټ هم بهتره دی هغه څنګه ملګرو ګورئ زه تاسو دا اوس پروف کوم فار ایگزامپل زه راغلم ایجوکیشن مې واخیست دلته مې نیکسټ کړ دلته به زه ورته وایم چې ایجوکیشن په باره کې ما ته یو جمله ولیکه نو دا معنا ما ولیکله تعلیم کردن فرض است نو دا پښتو دري او همداسې انګلیسي جملې او لغت ما ولیکه فینش دلته به تاسو ته وارنینګ درکوي چې بیا کتنه په جمله کې د مناسبه کارونې سره انګلیسي یعنې تاسو یو ځل بیا وګورئ که چېرې غلطي مو نه وي کړې نو دا کنفرم کړئ که داسې کنفرم کړم ملګرو دا تاسو وګورئ دا لغت
اور اډ شو چې شته ډکشنری ته اډ شو که تاسو بل معنی اور اډ کوئ نو کولای شئ کنه نو نیو ورډ زه بیک راشم او اوس به زه ایجوکیشن د انګلیسي نه پښتو ته سرچ کوم د دنیا په کوم سر کې چې چا هم دغه اپلیکیشن استعمال کړی نو تاسو به دغه لغت هغوی اوس استعمالوي چې یعنی ایجوکیشن مطلب تعلیم دی او دغه جمله هم ده موږ تاسو کولای شئ چې دغه ایجوکیشن دویمه معنا دریمه معنا هم ور واچوي هغه بیا تاسو لاړ شئ دلته ورته چې نوې لغت داسې زه غواړم د ایجوکیشن یوازې یو معنا ور واچوم چې پښتو ده یعنی هغه زده کړه ده نو زه بلته بیا دوباره ولیکم چې ایجوکیشن او دلته زه ورته چې یوازې پښتو داسې ور اټکول غواړم نو که داسې د نیکسټ کما او دلته زه ورته چې فور ایگزامپل نو دلته د ایجوکیشن معنا اوس پښتو کې زده کړه ده او دلته به زه یو جمله هم ورته ولیکم چې د ټکنالوژي زده کړه مهمه ده نو دا ما ولیکه چې د ټکنالوژي زده کړه مهمه ده او همداسې به زه اوس د انګلیسي یو جمله ورته ولیکم مثلا نو we provide good education د تاسو ګورئ موږ دا ما ور اډ ک فینیش او کنفرم مکه زه ګورم چې دلته خو به څه مشکل نه په دې جمله کې او کنفرم مکه او نیو ورډ بیک مکه دلته نو مطلب که اوس زه ایجوکیشن ته سرچ کوم د تاسو ګورئ موږ تصدارن کوم نو د ایجوکیشن دوه معناګانې په دغه ډکشنری کې پرتې دي همدا سپوز راځم ورته بیخي ډکشنری ما آف کړله دوباره مې اوپن کړله او دلته زه غواړم چې ایجوکیشن ما سرچ کا چې شي ایجوکیشن د پښتو نه انګلیسي نه واخله پښتو ته دا تاسو ګورئ ملګرو دلته به تاسو ته دوه معناګانې درکوي تعلیم یو معنا چې دا تعلیم کول فرض دي او زده کړه د ټکنالوژي زده کړه مهمه ده دوه معنا به تاسو درکوي تعلیم یعنی تعلیم کول فرض دي او زده کړه د ټکنالوژي زده کړه مهمه ده یعنی په دې شکل باندې ملګرو که عمدغه ایجوکیشن تاسو راشئ ګوګل ترانسلیټ ته صحیح ده سپوز راځم دلته او دې ځکه زه ټایم چې ماته ګوګل ترانسلیټر راته اوپن کا نو ګوګل والاو صحیح ده چې ترانسلیشن تاسو ته کوي ایجوکیشن او که زه ورته واخلم چې انګلیسي نه پښتو ته ماته ترجمه نو دا تاسو ته یوازې یوه معنا درکوي او د هغې جملې هم تاسو ته نه درکوي خو زموږ چې کوم افغان ډکشنری اپلیکیشن دی که په دې کې تاسو د پښتو معنا سرچ کوئ نو دا بیا هغې نه بهتر تاسو ته معناګانې درکولی شي ملګرو دا تاسو وګورئ خو دا هم تاسو ټول خپل لاس کې دی یعنې دا د یوزر خپل لاس کې دی چې مثلا یو کس کولی شي د ایجوکیشن درېیمه څلورمه پنځمه معنا د دغه اډورډ یا نوي لغت زیاتولو لارې نه دلته کې دغه آپشن یعنې دغه معناګانې ورزیاتې کړي نو ملګرو دغه انسټال کړئ او خپله ژبه د دنیا په سطحه باندې انټرنیشنل یا دنیایي سطحه باندې پراخه کړئ نو راځو چېرته زموږ خپل درس ته چې موږ سره لامدا ده او نن موږ تاسو په لامدا باندې کار کوو نو لامدا function is a small anonymous function دا یو anonymous function دی ملګرو anonymous function چې ته وایي هغه function چې د هغې نوم معلوم یا clear نه وي صحیح دی a lambda function can take any number of argument دا any number of argument یعنی یو دوه درې څلور argument هم اخیستلی شي دا خو دا فقط یو expression یا یو افاده دی د تاسو کولی شئ ورکړئ ملګرو د lambda function دا موږ سره syntax دی چې دلته lambda کیورډ لیکل کېږي هغې نه پس بیا arguments یعنی یو دوه درې د یو نه زیات arguments هم ورکولی شي خو دغه ډبل ډاټ نه پس بیا ته د ایکسپریشن ورکوئ موږ دلته اگزامپل دی زه راځم په دې باندې پریکټیکل کار کوم تاسو دلته وګورئ سپوز مخکې له دې نه چې زه لاړ شم په لامدا باندې کار وکړم نو زه راځم یو سمپل پروګرام رن کوم او ورته وایم چې مثلا ډیف او دلته ورته وایم چې میتھډ 1 مې واخیسته او دغه میتھډ 1 ته زه غواړم چې ایکس ور پاس کړم اوس زه راځم ورته وایم چې ماته پرنټ کړه دې ځای کې ایکس ملټیپلای کړه له دوو سره نو دې مطلب دا شو ملګرو چې ما یو فنکشن جوړ کړ او هغه به ماته څه کار کوي یو آرګومنټ به اخلي هغه آرګومنټ به ملټیپلای کوي د دوو سره او بیا ماته پرنټ کوي که زه دغه میتھډ رن کوم یا کال کوم سمپل زه ورته وایم چې میتھډ 1 او دلته به زه ورته ویلیو ور پاس کړم 5 نو په سکرین باندې به دا ماته 10 راکوي ځکه چې ما ورته دلته ویلي چې ایکس چې تاله راغی هغه به په ملټیپلای بای 2 کې نو موږ دا میتھډ طریقه ده همدغه تکنیک تاسو په لامدا باندې اجرا کولی شئ دلته ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه ماته یو ویریبل واخله سپوز ما ورته واخیسته چې y is equal to هلته ما لامدا کیورډ استعمال کړه او هغې نه پس به زه ورته وایم چې ته اوس ماته فار ایگزامپل n یعنې نمبر واخله ډبل ډاټ بیا n چې دی n ملټیپلای کړه له 3 سره نو دا ملګرو تاسو وګورئ دا اوس y چې دی اوس دلته از ا فنکشن کار کوي صحیح دی ملګرو اصل کې y ما سره یو ویریبل ده او په دغه ویریبل کې ما د لامدا کیورډ یا دغه انانیمس فنکشن لارې نه ما څه کار وکړه دې ته یو څه ویلیو ور واچوله اوس که زه احیانا راځم ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه y نو y چې دی ملګرو اوس به دغه از ا فنکشن دی ځکه به تاسو ته بیهیویر کوي نو زه به دلته راشم ورته وایم چې ته ما ته واخله 3 نو دغه 3 به راشي دیز ته n ته او دغه
n به ملټیپلای شي بای 3 او تاسو په سکرین باندې 9 درکې. نو دې مطلب دا شو چې دا as a function دی دا y چې دی as a function behavior کې تا سره موږ دا موږ سره فقط یو variable اخیسته دی. که به یو بل variable واخلم for example z مې واخیسته او is equal to ورته چې lambda ته ماته x او y واخلا صحیح دی او ډبل ډاټ او دغه ډبل ډاټ نه دی خو ته ورته وایي چې ته ماته یو expression کار وکړه. نو expression چې یو ځل چې x شو کا وراته صحیح دی کنه f x is greater than y. دې مطلب دا شو چې ته ماته په سکرین باندې x راکوه یا x راته ریټرن کوه کچې دا x د دې y نه غټ وي else نو تاسو کولای شئ چې else استعمال کړئ else ماته څه کار کوه y پرنټ کوه په سکرین باندې. نو دا په دې شکل ما مقصد راځم لاندې انټر کوم او هغه نه پس راځم چې ماته پرنټ څه شي پرنټ کا z. نو z ما سره as a function behavior د قصب ور واچم او دلته بس اوس ته وایم چې ته ماته 2 او 7 مې ور پاس کړ. نو موږ په سکرین باندې اوس دا ماته 2 راکوي که 7 راکوي دا ماته 7 راکوي دا تاسو ګورئ رن کړئ. نو ځکه ما ورته ویلي دي چې ته x هغه وخت ماته راکوه چې کله د x د y نه غټ وي. نو د y قیمت دلته ما ورته 7 اچولی د x قیمت ما سره 2 دی نو x د y نه غټ نه دی ځکه دې ماته y په سکرین راکړه صحیح دی. که چېرته احیانا دا 12 کړمه نو اوس x به تاته د x قیمت 12 دی نو x به تاته په سکرین ښیي ځکه چې x د y نه غټ دی. که زه دا رن کوم دا تاسو ګورئ ملګرو run نو په سکرین باندې تاته 12 ښیي. نو دې مطلب دا شو چې دغه ایکسپریشن دلته کار کوي لګیا دی. نو دا په دې شکل باندې تاسو لامدا استعمالولی شئ. نو زه راځم یو دوه نورو مثالونو باندې کار کوم د لامدا مثلا زه راځم دلته ورته وایم چې ماته n واخله او n بیا int او دلته به زه ورته وایم چې input واخله enter number. تاسو وګورئ ملګرو چې په دغه اگزامپل کې زه کوم مثال حل کوم یا کوم مشکل. نو زه دلته ورته واخلم او ورته وایم چې even او is equal to lambda واخلم زه ورته وایم چې x double dot x که چیرې څه شی remainder 2 is equal to 0 شو نو ته ماته بیا ریټرنینګ کوي یا به دا ماته true ریټرن کوي یا به ماته false ریټرن کوي. نو هغې نه پس به زه راشم دلته به ورته وایم چې ته ماته پرنټ که څه شی even صحیح دی که نه even او even ته بیا ته څه شی وکړه دا n ور پاس کړه. نو ملګرو راځو ګورو چې دا ماته چی را پاس کوي. ګورئ انټر نمبر مثلا ما وکړه 4 نو 4 چې دی true دی. دې مطلب دا دی چې که چیرې x په 2 باندې تقسیم شي نو د هغې باقي مانده چې دی صفر کېږي نو دې true راکړه. که چیرې احیانا ورته وایم چې نه 3 مې ور واخیسته فور ایگزامپل نو بیا دا ماته false راکوي. دې مطلب دی چې 3 ما سره یعنی که زه چیرې x راواخلم په 2 باندې تقسیم کړم د هغې باقي مانده صفر نه دی نو دا ماته false راکوي. نو اوس د دغه تکنیک نه یا د دغه لاجیک نه تاسو کولی شئ په جفت او طاق کې استفاده وکړئ. مثلا زه راځم دلته سمپل ورته وایم f که چیرې even ته ما چې کله ور پاس کړه چې شی n دا n مې ور پاس کړه یعنې دا که چیرې true نو بیا ته ماته پرنټینګ کړه څه شی even number صحیح دی. او که چیرې داسې نه و نو بیا else ته لاړ شه او هلته بیا چې ورته وایي چې پرنټ کړه ماته odd number صحیح دی که نه. نو بیا ګورئ odd number دې شکل دا ګورئ زه دا رن کوم سمپل دا مې رن کړه او دلته ما نمبر ورکړه 6 نو دا ماته وایي چې even number دا زه رن کوم دا ماته وایي 9 نو دا ماته وایي odd number. نو په دې شکل باندې هم تاسو د دې نه استفاده کولی شئ. هغه ستاسو مرضي ده ملګرو چې د لامدا نه تاسو په کوم لاجیک کې استفاده کوئ. همدغسې که زه راشم یو بل اگزامپل واخلم سپوز دا نه غواړم دلته ما دا اگزامپل ته هم ورکړی دی. The power of lambda is better shown when you use them as an anonymous function inside another function. ملګرو دې مطلب دا دی چې د لامدا اصلي چې کوم پاور یا اصلي چې کوم کارکردګي ده هغه تاسو هغه وخت کولی شئ چې بهتره وګورئ چې کله دا تاسو په یو بل فنکشن کې دننه استعمال کړئ. څنګه نو دې مطلب دا دی چې say you have a function definition that take one argument. تاسو یو فنکشن دی چې هغه فقط یو argument یا یو پارامیټر اخلي او تاسو غواړئ چې دغه پارامیټر ضرب شي د څو نورو نمبرونو سره یعنی unknown number سره دا ضرب شي. صحیح دی. څنګه راځم پریکټیکل ته کار کوم. مثلا یو کس دی هغه څه کول غواړي هغه غواړي چې یو نمبر دی فور ایگزامپل ما واخیسته 5 صحیح دی که نه زه به کمنټ کوم هغه وایي چې دا 5 ماته ډبل که صحیح دی که نه نو ډبل که صحیح دی یا یې ما ته ټریپل که صحیح دی ټریپل 3 باندې ضرب که او یا یې ما سره 4 ټایم ضرب که
4 times ضرب شي ماته نو دا ته کولای شي چې په دغه ټیکنیک نه لاس ته راوړي صحیح ده ملګرو څنګه سمپل زه به راشم دلته ورته وایم چې اول ماته ډیف یو فنکشن واخله صحیح ده که نه ډیف میتھډ 1 واخیسته یعنې دغه فنکشن نوم دی میتھډ 1 او دې ته د ایکس راځي دغه ایکس چې دا هغې نه پس دې ماته څه کار کوي دا دې ماته ریټرن کړي څه شی لامدا دې ریټرن کړي a ډبل ډاټ a ملټیپلای بای څه شی x نو دې مطلب دا شو چې دغه لامدا ایکسپریشن a ملټیپلای بای x دی اوس زه راځم دلته یو ویریبل اخلم زه به ورته وایم چې ماته واخله ډبل صحیح دی که نه ډبل یو ویریبل ده صحیح دی یا وټ ایور تاسو کولی شئ ډیم واخلئ چې څنګه تاسو غواړئ او هلته به زه ورته وایم چې میتھډ 1 ته ما یو نمبر ور واچوم کوم نمبر دغه 5 نمبر به زه ور واچوم اوس دلته 5 مې ور واچو صحیح دی سوري ناٹ 5 2 ځکه دا ډبل دی نو ته دلته 2 ورته واچوئ صحیح دی که زه راشم ورته وایم چې ته ماته څه کار وکړه ټریپل صحیح دی که نه ټریپل یعنې درې ځلته باید دا ملټیپلای شي دلته به زه ورته 3 ورته واچوم همداسې به ورته وایم چې 4 ټایم صحیح دی که نه 4 ټایم یعنی times نو زه بلته راشم ورته وایم چې میتھډ 1 کې ته 4 واچوه اوس ملګرو که چې کله هم تاسو دغه فنکشنز اوس کال کوئ دا ګورئ ما تاسو ته ویل که نه چې لامدا از ان انانیمس فنکشن د هغې نوم معلوم نه دی اوس دغه ډبل چې دی خپله یو فنکشن دی ټریپل چې دی خپله یو فنکشن دی او 4 ټایم چې دی دا خپله یو فنکشن دی نو زه به راشم ورته وایم چې پرنټ که ماته څه شی پرنټ که ماته ډبل او دغه ډبل ته به زه چې ورپاس کړم دغه 5 ورپاس کړم چې کوم مې اوله کې تاسو ته ویلي دغه 5 به زه دلته ورپاس کړم او همدغسې که زه دا اوس رن کوم دا تاسو وګورئ ملګرو 5 به درته ډبل کړي 10 شي که زه راشم دلته ورته وایم چې ته ماته پرنټ که څه شی ډبل سوري نوٹ ډبل ټریپل دا ګورئ د هماغه تکنیک دی یا هماغه کنسپټ دی خو صرف نوم چینج دی دغه فنکشن زه به ورته وایم چې ته ماته همدغه 5 ورپاس کړه دغه 5 صحیح دی دا 5 او همداسې که زه ورته وایم چې ماته پرنټ کا 4 times صحیح دی قوسواس پاوزبل او همدغه 5 نو تاسو دا وګورئ ملګرو همدغه یو 5 به تاته اوله کې به څه وکړي ډبل بیا ټریپل بیا 4 times به تاته دا ضرب کوي دا اصل کې دلته تاسو وګورئ ملګرو دا بیل بیل اوس فنکشن دی چې دغه فنکشن څه شی دی د دغه لامدا یا د میتھډ وطن او میتھډ 1 چې دی دا یوه حصه ده نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ د دغه لامدا نه استفاده وکړئ ملګرو لامدا په نورو ډېرو ځایونو کې استعمالیږي ملګرو نو کوشش کوئ چې په دې باندې پریکټس وکړئ که بیا هم چېرته پرابلم ویرته نو ما سره د دغه ویډیو په کمنټ کې شریک کړه او ویډیو حتما شیر کړه زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نو زه به راشم دلته به یوټیوب چینل درته وښیم که تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل هم درسره حتما سبسکرایب کړئ د ظریف نو زه به درته واخلم دا یوټیوب چینل دی سبسکرایب یې کړئ او ویډیوګانې خپل ملګرو سره شیر کړئ مننه